تمارو تواسو دې ته ویل کی عجز دې ته ویل کیږي چې د اخرت په وجه باندې د دنیا لذتونو خوندونم پرې دي د دنیا لذتونو خوندونم پرې دي دې ته عجز مې لیکل شي. یو روایت کې دا راغلی اگر چې په سند باندې باز علماء کلام کړی دی چا چې لباس ته شهرت لباس شهرت پرې خودو چې نا غوندم دا لباس نا غوندم الله رب العالمین په پورز د قیامت باندې وتا د جنت جوړې واغوندي. نن زمنګ نوجوان نسل د لباس شهرت ډیر شوقیان په ګیره کې د ډیزاین جوړولو ډیر شوقیان ډیر پار چې خلک منګ ته وګوري خلک زمنګ صفت وکړي دا غریب د دې نه خبر نه رہے چې دا خو زه خپل ځان تبا کوم په دې شهرت باندې. زمارونو حرام شی پرې خودل د الله رب العالمین د یری د وجنا دم تواضع ده. عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله تعالی علیه اخری خبر عرض کوم. عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله تعالی علیه را په تاریخ کې راځي د اختر په ورځ باندې سوال اختر دی کور ته راغی کور کې ماشومان دي وړه ماشوم یې هم د نور هلکان هم دي جنکۍ هم دي نه ماشوم یې پکې ژړل ما ورته وویل ولې ژاړې ویل ویل پلاره سبا اختر دی د خلکو ماشومان به نوې نوې جامې اغوندي او موږ به سړې جامې اغوندو هغه باندې شونکي راځي ماشوم یې ژړا لږه اثر وکړو نو فوراً ووتو فوراً وتلاړ او خزانچی ته یې ویل وی زما چې د میاشتې کومې تنخواه ده نو هغه مال لږ اډوانس کې راکا آئنده میاشتې تنخواه ماله په اډوانس کې راکا. هغه ورته ویل امیر المؤمنین بالکل به درکړم خو په یو شرط باندې. هغه ویل څه شرط دی؟ ویل شرط دا دی چې دا لیکل ما ده راکړه چې په آئنده میاشت کې به ته ژوندی. هغه ورته ویل دا لیکل خو زه نشم درکولی. بیرته واپس راغی واپس راغی کور ته بچو ته یې ویل چې ستاسو خوښه ده که جهنم ته ټول ځو چې به زه به ورشم او تنخواه او مخکې راوالمه او که خوښ یې ستاسو نو صبر به وکړو غونډ به جنت ته لاړ شو. هغې ورته ویل پلاره ویل چې بس موږ دا خوښه ده چې موږ د غونډ جنت ته لاړ شو. اختر مانځه ته ووتل اختر مانځه ته ووتل نو زوی د هغه عبدالملک عبدالملک ابن عبدالعزیز عبدالملک ابن عمر ابن عبدالعزیز دی ناست هلته د اختر په مانځه کې د پلار دی زوی ته وکتل مخې داسې واړو لږې وژړل دی عمر ابن عبدالعزیز. زوی ورته وایي پلاره ولې ویسې ستا په دې حال مې وژړل چې د خلکو دې لباس ته ګورې کېدی شي ستا زړه کې درد راغلی وي چې خلکو نوې جامې اغوستلې دي او د عمر ابن عبدالعزیز امیر المؤمنین زوی زړې جامې اغوستلې ستا په دې حال ماله لږ ژړا راغله. هغه ورته وایي پلاره نن موږ ډېر په فخر سره ناست یو زه نن ډېر په فخر سره ناست یم زه خلکو ته دا ثبوت ورکوم چې زما پلار خیانت نه دی کړی په مالی غنیمت کې د مسلمانانو په مال کې خیانت نه دی کړی. یو څه خوشحاله شه کور ته چې راغی په کور کې ماشومانو راځي پلار خواله د اختر مبارکي او سلامي ورسره کوي نو ماشومانو خپلې خولې پټې کړي دي په څادرو باندې. هغه ورته وایي بچو ولې خولې پټې کړي وی بابا منګه د پیاز سره روټي خوړلې ده موږ چې تا به چرته بوی درد شي بد بوی موږ د پیاز سره روټي خوړلې هم پیاز سره. سبحان الله د امیر المؤمنین عمر ابن عبدالعزیز په کور کې د اختر په ورځ خوراک نه میلاویږي هغه خپلو بچو باندې هم پیاز خوري دې ته عاجزي ویلی کېږي. زما وروڼو موږ د تکبر په سیلاب کې لاړ غرق شو من خو په بدن باندې په کپڑا باندې دوړم نه پریدو من خو انسان ته انسان په نظر باندې هم نه ګورو من خو پلار مور تم د مور پلار په نظر باندې نه ګورو مشر په دل مشر په نظر باندې نه ګورو مشران چې وګوري ځان لره تکبر نه ډک دي کوا د دعوت څوک چاته ورنکی دی بس دی به خلکو ته ګیلې کوي ګوره پلانی ته واده کړی او ما ته پکې ډوله چاونه ډېر سپک نظرې راته وکړو. سبحان الله امیر المؤمنین په کور کې پیاز خوړلی کېږي او دی د نورو خلکو نه ګیلې کوي چې ما له چا دعوت را نه کړو. نن زمونږ تکبر دې انداز ته رسېدلی دی لہذا زما وروڼو دا ګناه کبیره ده د دې نه ځان وساتئ تکبر پرېږدئ عاجزي وکړئ من تواضع لله رفعه الله
چا چې عجزي کوله خاص د الله لپاره الله رب العالمین بیا اوچت کړي، الله رب العالمین به ډېر عظمت ولا ورکړي. تکبر صرف د الله صفت دی، هغه لوی والا خاوند دی، لوی ذات دی. علی بن ابی طالب خبر زما استر تکبر څه حق دی، من خو پیدا شیو مماری مهین دس پکو بونا. علی بن ابی طالب فرمایلی تختنا اصل تہو ورا دس پکو بونا پیدای چکر بیا پیدا شوی نو ټول مرتر مرغ پوری تا پدی خپل بدن کی گندگی گر سوالی دا ککور تم داخل شے پخیر ٹکی دی گندگی پر توا کم مسجد تر آگلی پخیر ٹکی دی گندگی وا کب بازار کیا ہم پخیر ٹکی دی گندگی رستار تکبر سا حق دے جتے کے من خود گندگی نڈا کیوں زمان تکبر سا سکار دے. اللہ رب العالمین نے سوال لے چھے اللہ رب العالمین متعجزی نصیب کی، اللہ رب العالمین دی زمان نراضی شی. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.